أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. لمړی د مبارکو آیاتو د الفاظو یا تحت اللفظ ترجمه ته متوجه سی. بسم الله الرحمن الرحیم. ارأيت آیات وینه الذي هغه څوک یکذب چې درواغ وایي بالدین په ورځ د قیامت که یې ته نه پیژنې او غواړې چې هغه وپیژنې فذلک الذي دا هغه څوک دی یدعو چې شړي او ترټي الیتیم یتیم هغه چې پلار یې مړ سوی وي ولا یحض او خلق نه تشویقوي نه هڅوي على طعام پر ډوډۍ ورکولو المسكين ومسكنتا فويل نو هلاك يا كند د دوزخ ده للمصلين د المنسكون كو دپار الذين هغ المنسكون كي هم چدي عن صلاتهم دخل المنزخه ساهون غافله او بخبره وي پر خپل اوقات او پر خپل آداب سر المنز نه ادا کوي الذين هغ کسان هم يراؤون چې دوی رياکاری کوي ويمنعون او منع کوي الماعون اسباب د کومک او معاونت ورون سوره الماعون په مکه مکرمه کې نازل شوی دی. په دغه سورت کې د بشر د دوو ډلو حالات په اختصار سره بیانیږي. اول هغه کافر چې د الله جل جلاله د نعمتو څخه منکره وي او د قیامت ورځ درواغ بولي. دوهم هغه منافق چې په خپل عمل سره یې الله جل جلاله نوی مقصد بلکې په خپلو لمنځو او اعمالو سره یې ریا او ځان ښکاره کول مقصد وي. هر څه چې هغه اوله ډله ده الله جل جلاله د هغو د بدو خویو او بدو اوصافو څخه دغه خویونه بیان کړي دي او فرمایي دوی پر یتیم ظلم کوي یتیم په زجر او قهر سره ترټي او شړي د خیر کار نه کوي په خپله دوی خو د فقیر او مسکین سره کومک نه کوي بلکې نور خلق هم د غریبانو و کومک کولو ته نه رابولي. نو نه دوی د رب عز وجل عبادت په ښه ډول سره وکوي او نه یې د الله جل جلاله د مخلوق سره ښه وکړه. مګر هر څه چې هغه دوهمه ډله ده هغه هغه منافقان دي چې د خپل مانزه څخه بې خبره دي لمونځ پر خپلو وختو نه ادا کوي او هغه کسان دي چې په ظاهره او صورت لمونځ کوي خو په حقیقت او معنا کې دوی ریاکاره دي عمل یې د الله جل جلاله دپاره نه دی فقط خلقو ته ځان ښکاره کوي. الله جل جلاله دغه دواړې ډلې بدې بللې دي او دغه دواړو ډلو ته یې په ویل او هلاک سره وعده ورکړې ده. اوس د مبارکو آیاتو و پوره ترجمې او تفسیر ته متوجه سي. بسم الله الرحمن الرحیم. ارأيت الذي يكذب بالدين استبهام د تعجب او تشویق دپاره دی یعنی ته هغه څوک پیژنې چې د قیامت په ورځ د حساب او د جزا څخه انکار کوي درواغ یې بولي ته یې پیژنې چې هغه څوک دی او څه اوصاف یې دي که ته د هغه د پیژندلو اراده لرې فذلک الذي يدعو اليتيم نو هغه هغه څوک دی چې یتیم په شدت او غلظت سره شړي قهر او ظلم پر کوي د یتیم حق نه ورکوي ولا يحض على طعام المسكين او خلق د تشویقوي چې و غریب او مسكين ته خواړه ورکي یعنی که دی و مسكين ته د خوړو ورکولو قدرت ولري نه یې ورکوي ځکه دی هغه څوک دی چې د بخل په سبب بل څوک هم د خوړو او خیرات و ورکولو ته نه تشویقوي
نو دای به په خپل څنګه ورکی. مقصد دا چې نه دای و مسکین ته خواړه ورکوي او نه بل څوک و خیر او خیرات ته تشویقوي، ځکه دی هغه څوک دی چې قیامت نه مني. که چیرې دغه انسان پر حساب او کتاب او بیا پر جزا ایمان درلودلی، دغه کارونه یې نه کول. فویل للمصلین، هلاک او عذاب دی هغه منافقو لمونځ کوونکو لروي، کم چې په دغه بدو خویو او اوصافو سره متصف وي. کم خویونه؟ الذین هم عن صلاتهم ساهون، هغه کسان چې دوی د خپل مانځه څخه غافله وي، لمونځونه د کاهلی او کسالت په سبب تر خپلو وختو ځنډوي. ابن عباس رضی الله تعالی عنه وایي، ساهون هغه لمونځ کوونکي دي که یې لمونځ وکړي د ثواب امید یې نه لري، او که یې پرېښاوه د عذاب څخه یې نه بیریږي. ابو العالیه وایي، ساهون هغه کسان دي چې لمونځونه پر خپلو وختو نه کوي، رکوع او سجده یې نه پوره کوي، او بیا هم الله جل جلاله د دغه خلقو ځینې نور بد اوصاف هم بیانوي او فرمایي، الذين هم يراءون، یعنی دوی د خلقو د مخه د دې دپاره لمونځونه یا نور ښه کارونه کوي چې خلق وایي فلانی ښه سړی دی، یا په لمانځه کې د دې دپاره خشوع کوي چې خلق وایي فلانی متقی او پرهیزګار دی، خیراتونه د دې دپاره کوي چې خلق وایي فلانی سخی دی. همدارنګه ټول کارونه یې د شهرت او ریا دپاره وي. ویمنعون، لطفا فتا واړوه.